Bismillahirrahmanirrahim. Mulguru khraglast. Da video's among the interfaces bara ke akhri video da. Opade ke among ta so the marker interface and cloning process bani karkum. Mulguru sanga che pazada video ke among pa predefined interface or predefined class bani karko che de word example musam masar ta pro de che j panel masar yo predefined class ho amda se icon masar yo predefined interface ho idi dwad bara ke ma mukammal malumat pazada video ke war kade kazada video nahi katli ha wo gore samada no padi video ke mungta so akhri topic de interfaces che marker interface or cloning process ta wai padi ke da mungta so cover ko ho makle de zala chen padi bani practical karkam katru so pata zumung de youtube channel nahi subscribe kare zumung de youtube channel hum da wo subscribe kare aur de playlist che de ka java da ka c++ play ka android de ka oracle da hum da se ka excel de photoshop de aur mung sar rawan no hum class na sta laka access to advanced access show vb show visual basic show da mung sta sar khabar kare da go mung ta videos راولی گی ان شاء الله مو خپل یوټیوب ته اپلوډ کو نو تاسو کوشش کوئ چې دا پلی لیست مکمل خپل ملګرو سره سمره افغانان چې دی غوي سره شیر کړئ تر څو ټول خويندې ورونو شکل د دینه مکمله ګټه واخلي ملګرو نو راځو چې ته razu interface ta marker interface bani khabar ko marker interface is an interface without any method mulgur de matlab da de ha interface chakam ke method nahi no chakam ke method me idi matlab da cha khali de zaka pa interface ke musara methods bhi no de ke chakam interface ke method nahi ya function nahi age ta marker interface wai like for example te so example de mulgur da predefined de yani company da legally ta sta clonable random access serializable remote etc plus guno nor interfaces prati pachawa ke che aga programmer ta dir ghat ghat mushkilat asanawi aur dir ghat ghat mushkilat de marker ya de empty interfaces pa zariya ban ya khul da mushkilat halai la kasang chalte logical question de if marker interface does not contain any method why do we need them de de matlab da da wi kache ta maslan pyo interface ke se she ni wi yani khali wi aga la ki functions mi no be de zarurat se she de to answer this question you must know about cloning process in java mulguro the cloning process mu sari yo process de che di posta ani cloning why duplicate jodol ta edi postaban ta so yo object duplicate kole sha nda cloning process ta sara kata so kole cha cloning process okay yani ta so yo object duplicate ya de hum shakal jod ke nda so ta be che zarurat ki ta sta clonable interface zarurat ki even though like da cha khalim da like bawajood de che masalan da clonable interface khalim da khuda ta tadir ghat kar kai aga kar yani de ki dinna chikam virtual functions the aga jvm yani khpala da virtual machine che da aga khpala jodai khuda clonable chikam interface de dit predefined yani built in interface wai che da company da gala de aga jvm che da khpala da interface pe jani chikala ta clonable interface se che ke implement ke no aga jvm khpala dit automatically khpal chikam functions the needed functions the aga khpala aur ta create kai mulgur razu che ta eclipse ta opde mari practical kar ko guru che yara chikam markable interface ya empty interface de agat sangawi aw da sangach masalan dal ta ma icon paruna ghasta de zara video ke na icon yo interface de pade ki musara dre functions so check get get icon height aw get icon weight aw da se paint icon da dre functions de kadal ta ke hum ta so pade bani click kai no de khpal interface khlasi gi che kam dal ta so gore public abstract interface java x swing or icon no that the interface num de aw pade ki da gore musa dre methods pratri ho kaza che tarashim yo example wakhla man se da da close kama da icon bazal ta pre da ma odal ta bazay yo new project wakhla ma ya da hum close kama za bay yo new project wakhla ma tarashim new aw pade ki bazay se bani karo kama pa marker interface bani ba karo kama sai de marker interface sai de da mi wakhsta khair deep ki ra it's okay no problem za barashim ta so kama pade bani right click kama odal ta bortem che mate yo new class ra ka java for example test de re main class vi mana finish ka da so gori mangoro ma sare yo test class de khla us ka zal tarash mo time che mata yo marker interface na matlab da re che interface phase 1 aw khali bal che dik nishte bas da us ma sare yo marker interface de numis che de phase 1 khuda user defined yani programmer zan da jod ka da interface de ni dumra khas sa fayda nishte de che sumra de mar che kam che sumra de built in marker interfaces de yani kam che company ne ragali de khali interfaces ya marker interfaces de gori de ghati ghati fayde de programmer de para for example zaba da khatam kam dil ta brush murtawam che clonable da gori zaba wakhla ma che clone da gori sorry awal was implement wakhla implements such a clonable clo da gori mulguru aha
سی بغټ واخلای کلون کنټرول سپیس دغه دان واخسته موږ دا تاسو غوړي کلونبل درته ما سره زړه زیړه کرخره نغله یا سره کرخه ما سره نغله چې کوم ایرر واکی ځکه چې دا خالی ده کزه کنټرول واخلم په دې باندې کلیک کوم نو دا تاسو غوړي موږ دلته چې وي چې پبلک ابستراکت انټرفیس جاوا لانګ کلونبل نو دې دوړ قوسونو مې کې هیڅ نشته ده یعنی دا ما سره یو خالی څه شه ده انټرفیس ده چې کوم تم مارکر انټرفیس هم ویل کی کزه دې په ځای باندې راشه مرته آیکن چې کوم باندې موږ پرون کار کړی ده دا آیکن چې دا ګور دلته اوس دا سره کر خراغله دې سره کر کې مطلب دار چې اډ ان امپلیمنٹډ میتھز په دې کې موږ سره دا دریم میتھز دي کزه په دې باندې کلک کوم د آیکن باندې کلک کوم دا به دې انټرفیس کوډ خلاص کی د تاسو ګورې پبلک ابستراکت انټرفیس جاوا ایکس سوینګ آیکن دا آیکن چې دې انټرفیس نوم دی او دې کې دریم میتھز دي 1 2 3 میتھز دي هم دا سه مختلف نور دي فور ایگزامپل کزه دلته راشه موږ ورته تاسو رینډم اکسس سیریلایزبل ریموټ نظر راشه دې ایگزامپلز تا فور ایگزامپل زبل راشه مرته چې سیریلایز سیریلایزبل دا تواخلا دا تاسو غوړم ګرو چې کله ما سیریلایزبل وخت نو دا آیکن چې کوم نن مارکر یا فل څه شي د انټرفیس دی هغه ماته دا کوم ماته شي دا ایرر راکې زه به دا ریموف کوم نو سیریلایزبل ما سره یو ایمټي هغه څه شي د انټرفیس دی دا ما امپلیمنٹ کړه کزه په دې باندې کلک کوم نو د دې کوډ تاسو غوړم دې مې څه نشته دې دوه قوسونه مې کې یعنی دا ما سره یو ایمټي څه شي دی انټرفیس دی هم دا څه کزه راشه مطلب چې رینډم را تواخلا دا رینډم اکسس هم یو ایمټي څه شي ده انټرفیس ده یا مارکر انټرفیس او اخر کې موږ سره یو بل شي په نوم باندې ریموټ په نوم باندې صحیح ده ریموټ په نوم باندې هم دا موږ سره یو څه شي ده مارکر انټرفیس ده ملګرو سره که چې په سلایډ کې ما منشن کړی ده چې موږ سره ډیر زیات یعنی په لسګونو نور څه شي دي مارکر انټرفیسز یا ایمټي انټرفیسز دي نو یې دې فائدہ څه شي ده سره که چې ما مخکې ویلې یې دې فائدہ دار چې دا پروګرامر ته د زیات ډیر غټ غټ مشکلات ورته حلایي سمه ده نو یې دې لپاره چې مثلا دا شته تاسو پروف شي نو دې لپاره موږ په څه باندې کار کوو په کلونینګ پروسس باندې کار کوو چې په دې ویډیو کې واټ از کلونینګ پروسس کلونینګ وای اصل کې ملګرو د یو اوبجیکټ ډوپلیکیټ جوړول ته وایي یا خپل دا کلونینګ چې دا اصل کې او ډوپلیکیټ ته وایي هم شکل جوړول ته وایي سمه ده خیر راځو د تصویر خپل پروګرام ته راځو په دې باندې پریکټیکل کار کوو تر څو تاسو دا کلیر شي صحیح ده نو زه براشه مرته وایم چې فل حال ما سره یو سمپل کلاس ده نارمل کلاس ده چې هغه تر څو پورې نه کوم کلاس ایکسټند کړی ده او نه کوم انټرفیس امپلیمنٹ کړی ده یو سمپل کلاس ده په دې کلاس کې ما سره یو ویریبل ده د انټ ان از ایکوال ټو فور ایگزامپل پل 10 په نوم باندې یو ویریبل ده صحیح ده په دې کې ما سره 10 پروت ده ملګرو کته ان ز غواړم په سکرین باندې شو کوم یا دا ان ز اکسس کوم نو مجبور یم چې کلاس څه جوړ کوم اوبجیکټ جوړ کوم نو ته بس سور ته ما او ته وایم چې مثلا ټیسټ او وی جی یعنی اوبجیکټ نیو ټیسټ بس واخلم نو اوس زه کولای شم چې دا ان نمبر چې کوم ده دا اکسس کوم فور ایگزامپل زه ته چې سیستم ډاٹ اؤٹ ډاٹ پرنٹلن ما ته سو کا ډاٹ پرنٹلن کوم ما ته څه شه ان ما ان اور ته واخسته پرنٹ ها ما د څه شو کا پرنٹ لن دا ولې دا هیته ها ان دا ان مستقیمه ځکه نه اخلي موږ ګورو چې دا ما سره دا مزه د اوبجیکټ په ترو باندې اکسس کومه نو زه بل تاسو کوم چې obj.n نو دا ګور دا اوس اکسس شو کز دا رن کوم ان تاسو دلته ګورې د ویلیو ماته 10 برا کوي صحیح ده هم دا څه کز چې تر ازم ته سور ته وایم دا مزه لګ دا سایت ته کوم دیز کې په ماته شو کیلا کز دې ویلیوز یا ته فور ایگزامپل زه تر ازم چې دې کې ز انکریمنٹ کوم ان دې ویلیوز یا ته نو زه ورته چې obj.so کا n از ایکوال ټو 20 میکر نو دا تاسو ګورئ ملګرو او بیا غینه پس بس دا کاپی واخلم دې لاین کاپی او دلته به دې سره پیسټ کوم دا تاسو ګورئ کز دا رن کوم نو دا ماته 20 راکې 10 او 20 یعنی هغه اپډیټ شو پکې نمبر زیات شو هم دا څه کز راشم او ټایم چې obj.n is equal to for example my hot number work for example ma hotel chi 209 near this number me work clear de is equal to 209 and that is beta print call gwana ma and that sogre mul gwana 209 ma print kai us these ke that the call gwana ma bir tri ta yo number or ko ma for example 30 number or lower ko ma samada زبل ترشم سپورت ما چې ماته سوکا object dot n is equal to 30 دا ماته هم شوکا صحیح ده زبر دلته پیسټ کما نو تاسو وګورئ 209 نمبر 30 شو کوي خو زه دغه لاین نه پس زه غواړم سو کما چې ماته دغه 209 ویلیو د دوباره رات شو کی
صحیح ده زه ورته ویلیو نه اچوم خو صرف د دغه ویلیو دې راته شو کوي دوباره نو دې لپاره ورته به کلورین کوي دې به ډوپلیکیټ جوړوي اگر ډوپلیکیټ به څنګه دې اوبجیکټ نوم څه شی دی او بي جی دی که نه دې ټیسټ او بي جی یې دې نوم څه دی اوبجیکټ دی یې دې به ته څه کار کوي په دې لاین کې صحیح ده فار ایگزامپل ته خو ما سره ویلیوز ډېر راتلی شي زه کولی شم چې او بي جی ډاټ ان از اکول ټو فار ایگزامپل ما 40 واخیسته صحیح ده او هغې نه پس دا شو کوم دا 40 راځي خو د 40 نه پس زه غواړم چې دغه ویلیو ماته دوباره راکړي صحیح ده نو ته اوس دوباره د اوبجیکټ ته ویلیو نوې ویلیو ما چاو ځکه خو بېله بېله ویلیو شي دا به 209 هغه به دوه دانې به 209 شي خو زه غواړم چې دغه ویلیو دې ماته په سکرین باندې شو کېږي د دې ډوپلیکیټ نو په دغه ځای کې به ته څه کار کوي د دې به اوبجیکټ به کلونینګ کوي دا کلونینګ څنګه کېږي دلته به تراش ورته وایي چې د او بي جی ډاټ کلون کا ماته صحیح ده کلون یعنی د هغې ډوپلیکیټ ما جوړ کا ملګرو دلته دا اوس ایرر ځکه ورکوي چې دا چې کوم کلاس کې چې ته څه کار کوي کلونینګ کوي کلونینګ یعنی ډوپلیکیټ جوړوي هغه کلاس باید چې امپلیمنټ کې چې کلونیبل امپلیمنټس کی ماته چې کلونیبل انټرفیس باید ماته چې کی امپلیمنټ کی کلیئر ده دا په دې شکل شو اوس ملګرو ا دې شرط چې ده ا دې طریقې څنګه ر سینټیکس چې ده چې د بس کار کوي ټیسټ کلاس پر واخلې ټیسټ کلاس کې او بي جی 2 یعنی اوبجیکټ 2 به جوړ کې از ایکوال ټو سب اوکے دا ټیسټ کلاس ته چې ده ٹیسٹ کلاس بہت کنورٹ کے دی تو وہی ٹائپ کاسٹنگ یا کنورژن کا تاسو کل شي زړه ویڈیو کوم کار کړه ده دا به کلون کې دا اوس کلون شو مګر دلته تاسو یو سیس بل بز یاته وای په دې کې د کلونینګ د پاره چې دلته کې تاسو مین فنکشن چې دي ته براشه ورته وای چې ترو کماتا څه شي ایکسپشنز ایکسپشن دا ایرر هندلینګ د پاره استعمالیږي مګر دا زموږ یو غټ ټاپک دی رسته روان دی دا دوه کی ورډز فیل حال دې کې ولیکیا را رواني ویډیوز کې چکل زموږ انټرفیس کلاس شي موږ په ایکسپشن هندلینګ باندې کار کوو بیا په دې باندې مکمل پوهه مې تاسو چې دا څه شه خو فیل حال د پاره ترو ایکسپشنز مې ته ولیکای موږ ورته دلته کې تاسو وګورئ نو ټیسټ او بي جی از ایکوال ټو ټیسټ ډاٹ او بي جی obj2 او obj.clone نو دې مطلب دا دی چې دغه اوبجیکټ کلون موږ ته واغسته موږ ورته نوې ویلیو نه چوم مغه زړه ویلیو ده موږ دا ما تاسو ته مخکې ویلې چې دا لرننګ سټیج دی په دې کې موږ ډیر سمپل سمپل ویریبلز راخلو کچې ته فور ایگزامپل تاسو پروجیکټ لیول باندې کار کوئ چاته یو گیم جوړوي نو هغه گیم په لوکیشنز چې ده فور ایگزامپل موږ سره 3D لوکیشن ده کنه مثلا محور x ده محور y ده محور z چورته وای هغه 3D محورونه چورته وای دغه ویلیوز به ټول په دې اوبجیکټ کلونینګ باندې تاسو سٹور کوئ هغه بیا ډیر ګران نه نو ځکه دغه ځکه به تاسو لرننګ سټیج باندې موږ صرف یو نارمل یو سمپل ویریبل باندې دا کار کړی تر څو تاسو ته معلومه شي چې یار کلونینګ وای چې ته دیو اوبجیکټ ویلیو سیف کول یا ډوپلیکیټ کول ته کلونینګ وای سمه ده ملګرو نو اوس درځم دغه ځکه لاندې دلته ما کلونینګ کوم څه ولته سمپل ورته ما چې کلونینګ ڈن صحیح ده کنه نو زه به اوس دلته راشم ورته وایم چې ماته څه وکړه سیسټم ډاٹ دا ګورې زه به دا پیسټ کړم او دلته ورته وایم چې او بي جی 2 ډاٹ ان دا څه وګورې ملګرو رن کوم ده نو هغه ویلیو ماته مستقیم به تر هغه معنی ویلیو نه ده ورکړې ملګرو ما زړه ویلیو ورکړې ده اې دی یو سمپل اگزامپل به زه تاسو ته ورکړم چې دا کوم ځکه مثلا تاسو ته په کاری کلونینګ اوبجیکټ فار اگزامپل که تاسو جی ٹی اے وای سیټي پلی کوي یا مثلا جی ٹی اے 5 سن اندریز ورته وای کنه اې کی چې کله تاسو خپل کریکٹر یا کوم گیم پلیئر چې دغه تاسو کوم ځکه سیف کوی دوه ورځې درې ورځې پس تاسو خپل کمپیوټر لګوي هغه چې کله دوباره آن کړئ نو ایتا سوچ کوم هغه پلیئر ده فار ایگزامپل تاسو سیف گیم ته ځئ سیف گیم باندې چې کله کلک او کوم ځکه چې دا سیف کړی په مغه لوکیشن باندې سی وی ځکه آلته ځو کې دغه کوم لوکیشن چې ده هغه کلون کوي هغه لوکیشن اخلي ځان سره سیف کوي بیا هغه لوکیشن دوباره غا سټارټینګ کوي صحیح ده نو دا پروجیکټ لیول باندې ډیر زیات مهمه ده او زه تاسو ته خپل یو گیم هم خېما صحیح ده کنه چې بای کې ما دا کار کړی ده زبرش مې ته پلی لیست پلی لیست کې د زموږ د گیم ویډیوز دي افغان کالنی په نوم باندې زموږ یو گیم دی دا ګوره په دې کې هم د کلونینګ ډېر زیات ما کار کړی دی دا ویډیو دی هغه دلته به زه راشم دا بالکل سیم بای سیم دغه غونده کې ده د خانې شاته لیکلی ده تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ د دې لینک به زه ته درولیږم کوم په کار یې زه به درولیږم تاسو صحیح ده ګوره دا لوکیشن ده مکمل دا ټول سی پلس پلس او جاوا بیس باندې ډیزاین شوی ده افغان کلنی دی گیم نوم ده صحیح ده ملګرو نو زما خبري مطلب دا ویډیو د زکه تاسو ته کوم چې دا تاسو ته صرف یو څه شی یو پروموشن یعنی یو تاسو صرف تشویقول د پاره نو دا موږ سره څه شی د کلونینګ
object تاسو څنګه تاسو کلونینګ کوي صحیح ده ملګرو نو دا د انټرفیس آخري ویډیو ده دلته ما اگزامپل هم ورکړی دی که څومره مشکلات دي تاسو ته ملګرو ما سره په فیسبوک باندې شیر کړه نو په دې ویډیو کې مونږ تاسو انټرفیس ختمو پای ته رسو که بیا هم تاسو انټرفیسز کې څه مسله وي ما سره پلیز په زما په سوشل میډیا فیسبوک باندې او یا تاسو د دې ویډیو په کومنټ کې هم تاسو کولی شئ ما سره شیر کړه نو زه کولی شم چې ستاسو پرابلمس ته ځان ورسوم نو د ټولو نه مهمه خبره ملګرو چې ویډیوز حتماً شیر کړئ خپل ملګرو سره په سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې که څوک ټویټر استعمالوي په ټویټر باندې که څوک انسټاګرام استعمالوي په انسټاګرام باندې تر څو ټول افغانانو نوشي کولی دې نه مکمله ګټه واخلي او زموږ د یوټیوب چینل دی څنګه چې ما ته د ویډیو سر کې ویل دي چې دا حتماً سبسکرایب کړئ او ملګرو سره حتماً شیر کړئ ملګرو چې دې نه فایده واخلي دا کم چې نوي لرنرس دي یونیورسټیز ته تللي دي نو ملګرو دا موږ سره څه د انټرفیسز آخري ویډیو را روانه ویډیوز کې موږ تاسو په اکسپشن هینډلینګ باندې کار کوو نو په الله مو سپارم ښه وخت.